Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pama diziat gran khalak da dir da khawri da khaybar pukhtunkhwa da khairati khawri kashan mashan khwain diruna inshallah tol bakhay Allah murata diziat khad abad lara khushala rata usul tol mawzunan da hasan shahid taas ba katali pa pindai ki yaw da dir yaw ماشوم ورته زکه وای چې 16 14 15 16 سال دا ایسومر نه ده زه صرف یو څو خبرې د خپل حد پورې کم چې زما فرض دي چې زه وکړم شم او کم چې زمونږ دیر خاوره دې بغیرته سره مخ ته ټوټل خاوره اپر دې لوړ دې ټوټل وعلیکم السلام لطیف بھائی الله مرتبه الله دې زیات د ټولو نه زیات ټینشن په دې ټایم کې اگر چاہتے چې کوم مسافر د په علاقه کې په قوم کې په کلی کې چې څه قسم مسله وشي نو اکثر زیات ټینشن د مسافر سره دلته کم چې په ګراوند باندې خلک دی مکمل تقسیم شوی خلک څوک په سیاست کې تبا څوک په اسی حسد کې تبا څوک په دې کې تبا چې پلانې پلانې درنه تلاړلو بس پیدا اوس به هغه کنټرولای څوک په دې کې تبا چې پلانیز کې پروګرام دا غیته ورزو نن وقار کال باندې پتن ناراضي ستاسو بیا دي چې زمونږ میدان د ډیر کم کم ځین به شروع شي خدای اوسو خبرې تاسو په ذهن کې سره پرابلم زمونږ غیرت اول زخپل ثاقب سے وعلیکم السلام اول زما غیرت په سوشل میډیا یو زیات نه زیات یو لس ورځې 15 ورځې پورې زموږ غیرتي بیا زموږ نه غیرتي څخه ختم شي اول زه خپل ځان یادوم په سوشل میډیا څو ورځې چغې بیا ختم شي اوسنی کیس د چکدری حریم لور یو د دوه درې کال یو معصوم بچی یو معصوم ګل د چکدری په غرونو کې 72 ګنټې هغه ژوندی وه درندگانو سره درندگی کړی او بیا 72 ګنټې هغه ژوندی په غرونو کې پریښې وه مونږ هغه غیرتي خلک یو چې هغه خپلې ماشومې لور له مونږه انصاف ورنه کړو مونږ دومره د غیرت ډک خلک یو مونږ په خپله زموږ نمایندګان دا ټول په دې مرګ کې په دې قتل کې په دې بېغیرتۍ کې شامل دي اول زه زموږ منتخب نمایندګان د حسن دا کوم چې اوس مړل په ابروز مړل دی دا په دې قتل کې مکمل شریک یو زه داسې غواړم زما بس خبرې زه بس څه یم خو زه داسې وایم که نه د دیر زه دیر ته ځکم چې دا کیس په دیر کې بار بار راځي نور ټولو پوښتنو ته یم چې که نن مونږ د حسن له راپا نه سیدو نن موقع دی نه هر سړی ما ځان له ځان ته موبایل یې ښودی دی بلبل ته بلبل ته خو په ګراوند باندې که نن مونږ راپا نه سیدو دا لاشونو به تاسو دغه شان شمارئ دا بېغیرتي به زمونږ سره دغه شان کیږي او دا بېحسي به زمونږ په قوم کې زمونږ کشرانو ته منتقل کیږي نن زمونږ سره وخت دی حریم لوری مړکلا داغه اس چاته پوسونکو داغه نمخ کې راحت شهید زمونږ میدان مړکو داغه اس چاته پوسونکو داغه سره سره د حسبړ نه یو بل ځوان په گاډي کې مړکو گاډي ته واغستو اغه اس ته پوسونو شو دا سلسله د میدان په تزوی مزمنګ زید یو ماشوم چې یو بغیرت ته تړلې او بیا پانسی کړه هغه ماشوم هغه لاش ټول ولي دو ټول افسوس هاي هاي او پلانې پلانې بیا به کې دې ته خبر راځي دا پلانې عزت دی پلانې عزت پکې خرابې پلانې د سترګې دغه په دغه عزتونو عزتونو به دا دیر ټول تباه او برباد کړي د پښتونخوا به ټوله تباه او برباد کړي پوه شوئ خو زمونږ غیرت زمونږ د سوشل میډیا والا غیرت دغه د یوې هفتې پورې یا لس ورځې پورې او بیا ختم د هغې مین وجه دا ده چې مونږ دومره تباه شوی خلک یو که نه مونږ دومره ذلیله خلک یو دا واورئ ښه کلاوې واورئ چې زمونږ یو کس خپل کیس لړه وهلو ته تیار نه دی زه هغه کیس ویل نه غواړم لکه زه داسې نه ویل غواړم چې هغه خاندان ته زه یم خو هغه خاندان ځان په خپله پیژني تر نن تاریخه پورې د یو شهید هغه خاندان د خپل شهید تپوس نه کو هغه خاندان ځان پیژني زه چاته را خبره کوم هغه خاندان دا مو نه ویل چې زمونږ بچی شهید شو نو په پولیس څه غم دی په ایسی چوخ څه غم دی په ډی ایس پي څه غم دی چې تاله کیس وچلی یا په عدالت خو خرس عدالت دی زه خو بار بار چې دا بېغیرت عدالتونه دا دله عدالتونه دا د کفر عدالتونه به چا له څه وکړي زه خو بار بار وایم چې څومره دنه کیږي د چا په لاس کې څومره یې زړګومي نو سټریټ جسټس کوئ په خپله ولئ
زایخ کولیام ام کا نجذباتی یما نه دبل مولی سے پشان خبر کوم خ پارام چ ما سره الله دینی کی الله دینی کی ما سره وش زی پخپل زر پاکستان عدالت تک کیس نو کمی سوګنی سی کمی بهر سکی زدا پاکستان عدالت تخپل کیس نو وړم زکه چې دا کفر قائم زمانه چې سم زه خپ اره زه خپ هو شواس کې دا مخه د وبمشتي جوسمشتي ز اس قسم په جذبه کې نه زه د پاکستان په عدالت باندې کیس نه لړاوم او زما ټول تخواسته چې دا سې قسم کیس د حریم پشان د ګل بچی سره الله نه کده چا د سې زنا او شیا د سې ریپ او شیا د سې درندګي او شوتاس ته په خپل شوټ کوي پرې د چې بیا تاسو څوک مړ کی یا سو شي صحیح ده دا غې نه بعد زړګو می فی الحال موضوع ز کمنټس نه شمولې دا غې نه بعد ز تشمارم یو سو کی سونه کستاسو خیال ایشال ماشومه کم چې په پېښور کې خپل تروشتا د ټولو نه ټاپ سوشل میډیا ټرند چلے در موږ اوس په ټوئیټر باندې ټرند ایس ایس سب ټرند چاته وای چاته چې ادارو تلاړ شي غټ خلکو تلاړ شي د غټ خلکو سره څه فکر زما د دیر یاد پښتون خو یو بچي یو مور که او جاړي ودي جاړي کنه چا سره څه فکر چاته ټرند کوي او شوخه کامیاب و چلے ځا ټیک شو د حریم بچی کامیاب ترین ټرند و چلے څه شو څه شو حریم د دریو کالو ماشوم لور د ذل در د غیرتی خاورې لور د یو غیرتی بچ پلار لور یو د غیرتی مور لور سشو د غیرتی قوم نه دادا پوس کوم سشو غلور 72 غنټي په غره کې سلګي والی یو ویران زنګل یو غر لګ لګ په دې مزغول سي بوج راوړ سشو غلور اس پته ونه لګیدا دا که زمونږ د غیرت لیول دا غې نه لاوه دا خبرې ګورې ډیر په آرام سره واره ډیر په مینه واره دا ډیر په آرام واره زمنګ په علاقو کې هم دا کی سنت چې روزمره نشم ویلې خو دا به تاسو ته پته چې ګوره دا کی سنت روان دي تاسو د خپل ځان د خپل لاس د خپل لاس د حالات خرابوي یو وي زنه شمولې عزت خبره ده بل وي زنه شمولې غیرت او عزت خبره بل دي زما د ستر ګولې دلو حال لیدلې حال لیدلې زما ارونه با په دې ټیم کې با وحید مرادی دا غسر مې ډیر زیات په هغه ټیم کې شریک کړو یو ماشومه چې دا غسر د قشان درندګي شو واکلې نه ویم خدا غکل یغه دروپی صحابی تم بداویم ان شاء الله چې دا ستا دلاسه هغه ماشوم سره هم د قشان کیس شو او هغه مور ویل ویل دا سوزکی وهل دا دا د سوزکی وهل به تاسو ډوب کی دا خبری به موږ تبا کی د دیر د خیبر پختونخوا ټوټل ولستایم دا خبری به موږ غر کی ګوره لکه زمون دا لوک دا لکشان غیرت دا زمون ټول قوم تبا کی نو زوی مکه داسې درندگی داسې بے غیرتی په کم ځای کیږي اول پخپل دا سړی زه در سوي الحمدلله زمنګ دا پولیس زمنګ دا فورس زمنګ د خپل علاقو دا زمنګ کشران مشران دي زمنګ بچی دي زمنګ مشران دي زمنګ د علاقو دي زمنګ د کلو دي زمنګ رشتہ دار دي پاغي کوم دقه غیرت دي دقه شان سینه کی درد لري په خپل ولې اس چا ته څه خبره مپری دی دا غین علاوه او زه د دیر د خبرې ل ذکر اعظم چې وعلیکم السلام د ټول د دیر خبرې ل ذکر اعظم چې حسن او ابید به نشته عدالت زه خو بار بار هم زړګی نشته عدالت زه بار بار هم چې سټریټ جسټس بس پخپلې ولې پخپلې شوټ کوي دا علاج دی کم عدالت د کم عدالت خبرې کوم نه او صحیح دی ثانک یو د ټولو ډیر زیات مننه کوم خو اوس موقع دی نظم په کلی کې سوشل میډیا چې کم زما ملګری دی رونه دی په مې دیر کې دی په پښتونخوا کې دی په کم کم ځای کې اگر ټول را پاسه زه وټا کوي زه خو اول مون خو لا وارث خل دی خو لا وارث د دیر نه مشر ما ته معلوم دی نه په دیر کې د څه قسم زه خو نظر هیڅ سم نه وینم ما ته هیڅ سم په نظر نه راځي بل دا غین علاوه نه زه دا ډاکټر شوکت چې ځانته وای دا زمانه اوس تقریبا په دې ټیم کې زمانه صرف په 100 کیلومتر فاصله کې دی زمانه په 100 کیلومتر فاصله کې دی زاغت زخو زخو د مروز د یو بل په خله باندې چې ګوره زرا غلې یم کته چرته د سیوي چې ادم په ما پسې سوي دی وغه فیک یا غو ویډیو فیک وا راشه ما عدالت تر کګه په ما ریپورت وکړه په دې کلی زمانه په 7 کیلومتر ډاکټر وکړه زمانه په 2 کیلومتر فاصله کې ده اوس په دې ټایم هغه ته پته دی دا په دې ځای کې ده زاغت مې چې تا چې کوم چې دا فیک ویډیو ده دا جالي ویډیو ده راشه په ما ایف آی آر وکړه چې زه دوه په عدالت کې آمنه سامنے شو چې ویډیو فیک ده او کنه سید هغه خبره ریل د کفیک دا خبره موضوع بل تر تبوزی خوزه د خپل د مافیا خلاف لکه ځینې ځینې خلک د مافیا خلاف ډیر چوب دی د شوکت د موضوع بګز کرا واست ز ټول دی روجو ته دا کم خلک په سوشل میډیا دی یو ټیم وټا کوي
یو ورځ ټاکی او د دل لاش نه تر هغه پورې د مړي نه هغه پورې نه غلی کیږي تر سو پورې دا ټوټل تانه راخ کلی نه او کبه دې باندې چوپ شي بس ما شماره یې دا ال د بوجل کیږي تاسو به موږ به یو ورځ چغې وو او بیا براته خبره د قشان خاموش کیږي بس کبه دې باندې خوشاله راضی ای جو چوپ خي او کبه دې راضی نه نو زماټو ز ټول دین چې کم یو مشر غره مخ کی شي امون بدل پسی خود دل د ټوټل سیاسي بوغز دی سیاسي ټچ دی سیاسي لنګ دی کيو سیاسي لیډر لاړ ال تکینس نو ابل وای بس اغال ته لري زما په نمبر نه جوړیږي زما په زره نه وړ کیږي بس نه زما زما د سوشل میډیا اکټیویست ته د خپل ډیر ډیر زیات غیرتی ولستا چې ګوره څنګه د راحت شهید راوړیو په بوجو کې د لا چیلې په صادر کې د لا چیلې او گاړه ته غسته څنګه چې راس بنغه شهید کړو څنګه چې د لا حریم بچي مړ کړو څنګه چې هغه او زنور بچي سره شی وا څنګه چې زمونږ زید ماشوم سره څنګه شی وا څنګه چې د با ارسلان ماشوم سره شی وا څنګه چې زمونږ د مانیال د فرحان ماشوم سره شی وا په سکول کې هغه سره درندګي شی وا بیا هغه پلاټ ته ویلو چې مونږ د لا پلاټ درکو دا پلاټ واخلو واوړه دی خبرینه ځکه چې دا درنده چې کم رشتہ دار وغه ایسی چو وا ډیر زیات بے غیرت شوی ولا مسر الفاظ نشته زتا ست سره خبر وکم داز نه بیخی ټک دی خو بس پدی بچو پات شمه موضوع بیا ډیره گډوډ کیږي خو ډیر ټول لسته يم چې ګوره که اسم نشه کولای کنه د خپل فیسبوک دا اکاونټ نه دلک دی ټیک ټاک نه راولې گئی لک ډیر زیات فضولیات وینم نه کزم دا مرونه کشران مشران ټو یاسا ډیر زیات فضولیات کی واقع دي زته سوال کوم دا خپل فیسبوک ته یو منټ ویډیو واچ او یو منټ او باغی کې دسی وای و من حسن شهید لا د دیر شهید لا د خیبر پختونخوا عوام لا پاکستان لا پلانی له پلانی له عوام او انصاف د کس له انصاف غواړو په دې خپل فیسبوک په دې پانه خو ویل شي کنه لګ را ژوند دي شي یار بس لګ سو کوي د خپل قوم لا چې لګ چې سو کم یاد کی په الفاظو بس سو ته دعا وږي دا چا دعا خو اخلي کنه دغه مور باندې ستيږي په دغه خور بس ستيږي په دغه پلار بس ستيږي په دې اهل او عيال بس ستيږي زه صرف دویم په دې غم کې خو شریک شي کنه نور خو زمونږ د غیرت لیول دار چې مونږ چاله وټ ور کړی یم سو منتخب کړی دی یم سچل کړی یم سچل کړی هغه په کم کمزې کې تاسو پترا نن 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 د سی په کار و چې دا ټول منتخب نمائندگان د خلکو سره ولاړ وې دغه ته تلی وې کم اس کم دغه ته ازيري خو کړي وې کنه د خپل نه د خپل پیجونه نه د سوشل میډیا د خپل بلستان نه خود سی یو ویډیو کړي وې کنه چې یار زمونږ د دیر د بچی سره اولی دسی وشو زمونږ د دیر د مور سره اولی دسی وشو چې هغه په گاړو کې راخلې کېدا دغه کپڑے شو کولې کېدی دغه کپڑے دغه بیزتی کېده په گاړو کې هغه په زور کې نه والا یا په زور پاسه والا دومره خو د خپل فیسبوک د پانه نه ویلې شي کنه څه شو تاسو غیرت څه صرف په نوم باندې د دیر خاور پلانې خاور اسمان خاور د غیرت خاور او تنظیمونه او مشران پکې دومره دي چې ګټ اړه هر دویم سړی صادر دي چې تپوس کې د چاته زینو دریم سړی صادر دي هر سړی پکې صادر دي هیڅ پته نه لګي چې کم صادر د دیر سره مخلص دي دا پته نه لګي بس ډیر مننه ټول ستورو او ډیر زیات شکریا اباد سجاد بھائی ہر کلا ډیر زیات شکریا علامه رات خدا باندې خو زه د سیم زما ما ته خپل زپاته مسافر سره ډیر زیات احساس کیږي خبر زکه چې مسافر دا غوی د آلته نه ایس قسم سره پونچ نکی او دلته ماشاءالله ډیر خپل ماحول ډیر زبردست ماحول هر سړی په خپل دنیا کې مس هر سړی سره خپل ځان فکر هر سړی صدقه فکر چې بس جون چې کم دې دازي چې ستېرو مس خپل ځان له مور پلار له بچو له بس دغه جون دی باقی چې سکیږي دا به حساب موږ تباہ او برباد کی دا به حساب موږ بالکل ختم کی کم طرف ته پسې ودانګم بیا خو سیاسي خلک هم وایي وایي د زموږ سره دښمنی ده الله مونږ ته باد لر او دا د دیر یو بچی دی حسن 15-16 سال عمر کی پولیس وجلې ده پتا نه کی اور بس گوهر وردک بالکل آو پکار د چراوزی بچا جانزیب مجاہد دا د دیر یو بچی وجلی دے پر اولپنڈی کی بتانا کی مورای عدالت چورتا ہوئی کس پتنی کدی شی هغه غټ مجرم و اللہ نے که غټ ملزم یار سو خلک بغیر دا عدالتی حکم نہ تسنگ هغه وجنی دیر تسنگ سنگ تا تا چای دا اجازت در کڑی چی دا هغه وجنی خبر دا دا بس دا هغه خاندان سرا مکمل ولاړیو انشاءاللہ او زه خود سیم چی مشران شتی بیا اکثر د خلک په سړی باندې دش په سړی په خپو باندې گزارې کې ډېر غټ منافقت هم شروع دی ډېر غټ دوستوب هم شروع دی چې ښه کار کې
هم در پسې بحث کیږي چې بد کار کیا خو بد بد دی خو زه داسې یم چې د ټول دیر عوامو ته دا میسج ورکړم چې ستورو راپاسئ یو بهترین طریقه باندې یو پلاننګ وکړئ چې زمونږ دا بېحسي دا بېغیرتي ختم شي او که دا هم په دې ټایم کې دفع نه کړه دا به زمونږ بچو ته منتقل شي زمونږ د اهل عیال زمونږ د اولاد سره زمونږ د مستقبل سره به دغه شان لوبې کیږي دغه شان لاشونه به راله په پنجاب کې په پنډۍ کې په پېښور کې او په پلاني ځای کې پلاني ځای کې په چارساده کې او یو ځای کې بل ځای کې د خپل پښتنو دا ټول لاشونه لکه د یو علاقې نه ټارګټ کوم په دغه ځای کې به راله وجلی کیږي څوک په کراچۍ کې وجلی کیږي څوک په پسند کې څوک په پلاني ځای کې او دغه لاشونه به راځي او زمونږ دغه میندې خویندې به ورته جاړي دا سلسله به جاري او مونږ به دغه آ واہ ماشاء اللہ بالکل او گورنمنٹ بارے کو زدہ سینے میں بس اللہ دے ہر اگا چانہ دا زور با سی چا لاس رسی دا واڑے چے دا چا لاس رسی پدی کے منڈن اللہ دے ہر اگا چا تے لاش مخ تے سم لئی چے دا چا پدی کیس کی لاس رسی سو پکی لاس سو پکی کردار نہ ادا کی او پدی غم چی سوک چوک دی دا غ په غم دی اللہ دنیا چپ کی بس زب اللہ زب سوی مولا دے دا غمور حالت دا کور دا خلق حالت صدام حسین زړګیا ډیر دی والله چې ځنی راشي په میډیا هغه پته ولیکي او ځنی خبر خبر هیڅ پته نه لګي ډیر شی دی بس د ټوټل دغه به حصې دغه کاته شروع ده دا واړی دی ګران ډیر زیات شکر ده ټولو الله مونږ ته خاط آباد لره ټایم نور نه اخلم خو زه ټولو مسافر ځان لا د خپل خپل ویډیو اے یو یو منټ ویډیو جوړ کې ماته راولې کې زبدل شیر کم د سی وای یار زمنګ دا بی هی سی دا بی غیرتی زمنګ نه نور نه برداشت کیږي دا بی انصافی دا دلتوب زمنګ نه نور نه دا ظلم زمنګ نه نور نه برداشت کیږي په خپل ټایم لاین نه شي شیر کولې ماته راولې گئی ماته راولې گئی چې زه درله شیر کم خو لکه سو وای یار لګرا جون دی شي سو ایس سم نشته ولا تاسو غن شو جلې په کوم ګولې باندې چې زم رم تاسو مړی تاسو بول راځي اخ ګولې مخې له یاد ساتي اخ ګولې له تاسو الله را رسي تاسو با ګولې نه مړی تاسو ایس څه شي نشي بچ کولې خلی واځي کې لګ د ظلم خلاف आवाज پورته کوي د زمنګ وطن دی مونږ ته ډیر ګران دی په مونږ ډیر ګران دی مونږ له شنه خطر کړی دی په هر اداره کې د وستوب شتي عوامو کې مشته چې زمنګ ملک دی د ملک سره بشانه بشانه او دریو د خپل فوج سره ادارو سره په کم ځای کې ظلمي په فوج کې دیولې نه دا غي خلاف به ټیک ټاک باس کو دا چا خلاف بالکل نه چوکیږي او پرې دې چې موږ سوک مړکی صحیح شو نو د سره ظلم شوی په تاڼه کې سره شوی دا غا تاڼې نه د مکمل مکمل تپتی شوکړې شي سوک چې په دې جرم کې ککړلې هغه دی راخ کړې شي او د حسن شهید ته د انصاف مینه وکړې شي ډیر زیاته مننه ټول ستور ګران په الله باندې ګران اوسې الله مو حفاظت وکړي ټول او غوښتنه کوم د خپل قومي منتدین منتخب نمائندگان نه چې دام ټیم دی نو اوس نه وایي کله به وایي یوازې بجلی پیپ سړک ټرانسفارمر پلانې آسمان ډینګې پلانې بدل که پلانې مه بدله او پلانې شمولیت او پلانې شمولیت دا ژوند نه دی دا د خپل ژوند تاسو له دې کړې شوې عزت یا د تېر کړې شوې کرسۍ به الله ستاسو نه تپوس کوي پاکستان زندہ باد پائندہ باد خاد آباد رہتا اسے کمنٹس ڈیر زیادہ ہی نشے ویلے اللہ مرات آباد ہوگا انشاءاللہ بیت صدیقی بالکل ورز بوٹا گلے شی خوٹور رابق شی لگ لگ یو سو الفاظ ہوائے دا خپل پل ٹائم لائن نے شریک کر جی دا خل کو تپا تولی جی دا دیرو جی دا پختانا مڑنے دی دا جوندی دی خو بس مجبور دی خاموش دی پتہ نہیں چی بولی خاموش دی چاول سور کردی چی خاموش دی واللہ تینکیو سلام علیکم